السلام علیکم مرګرو تاسو ته نن چې دې یو وړوکی غونډه کې انفارمیشن درکوم د آیفون 14 باره کې 14 پرو میک دا 14 پرو میک څنګه تاسو ګورئ دي کې د سیم ځای نشته دي کته شي درې کسان دي چې هغه کروه نو نوای وو چې د سیم ځای په کې چرته تللی دي دا ګوره په یو ځای کې نشته دي نو زه تاسو ته دا ویل غواړم دا چې د یو اس اس ټول دی یو اس اس ټول کې چې نن سبا کوم 14 پرو میک راځي په هغه کې تاسو ته د سیم ځای نه ملاویږي او کله چې د یونایټیډ عرب امارات موبایل واخلي نو هغه کې به تاسو ته بیا فزیکل سیم چې دی او ډیجیټل د دواړه راځي هغه کې به تاسو ته ای سیم ملاوي دی شي نو تاسو چې کله یو اس اے ماډل واخلي نو یو اس اے ماډل کې دلته دا وګوره د کالر ته چې ورشي نو دغه تاسو ته لیکلي ای سیم دا وګورئ الریډي دی په ځان ته یو ای سیم اچولې د تاسو ښکاری ریډ کالر تاسو په کې برم ځان ته اټ کولای شي نو د ای سیم کې چې څومره موبایل دی دغه کې دلته د سیم ځای نه ویني په کې د سیم جاکټ وي ها نو دا خبره یا ساده چې تاسو کله خوښوي که ای سیم واخلی نو بیا چې د یو اس اے اخلی او که غواړئ چې تاسو پکې ځان له خپل سیم واچوئ نو بیا چې د یونایټیډ عرب امارات اخلی صحیح شوه خلیجي ځان ته اخلی نو به دغه دوه ماډلې دي نور په خپل ځان ډېر خیال ساتئ د الله په امان.